السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زم ساسو رو ساسو ملګری طاهر خان زم سره ډیر خوږ ملګری زمیر خان زمیر صاحب چې تاسو ټول ملګری پیژنئ ماشاءالله په سوشل میډیا باندې نن سبا یو استاد ډیر خوږ شاعر دی زمیر خان زمیر خو تاسو ډیر زیات مشکور یو چې موږ تم ټیم راکو د زمیر خان صاحب له مخه ښه ښه غزلی اورو خاص کر زم ماجی سعودي عرب کې سونو مسافر ملګری دی دا غزلی هغه ټول تډالې نو جی زمیر خان صاحب په پیلا بلاته سوای جی پیلا په دوه ما ځخه ولا الله دې لرا ډېر مې بیا مې ټول مسافر ته ملګرو ته ټول ته زړه ته کومه سلام کوم وعليكم السلام الله دې روغ لري او امين هغه نه بعد ته غزل وا مچي غریب سړی يم په هر سره نه پیسې اخلي غریب سړی يم په هر سره نه پیسې اخلي او ستا مزدوري کوم په وزرانه پیسې اخلي او چې په 50000 ټیکټ واخلم نو بس ته کنه چې په 50000 ټیکټ واخلم نو بس ته کنه اجاز کې په دومره لټا کرانا پیسې اخلي او ما قرضونه دي ما پرې دا و چې دا ور کما په ما قرضونه دي ما پرې دا و چې دا ور کما او تکال په کال په ای کامرانا پیسې اخلي او سیبا پیسې په ورکه نه دي خو ګنا دا غره سیبا پیسې په ورکه نه دي خو ګنا دا غره او دا بي زمزم وړم او برانا پیسې اخلي نه نه سیبا پیسې په ورکه نه دي خو ګنا دا غره او دا بي زمزم وړم او برانا پیسې اخلي او مون پښتانه زار وخلي او بس خپل کوا مون پښتانه زار وخلي او بس خپل کوا او دا ورځ کار وکم پښپرانا پیسې اخلي ډېر خدای زمو خاص ډېر ښه نور راز شریک یاره خاص کر دا کوم سفر روم چي دي تاسو یو وخت یو هغه سپینګری وای مسافر دی زما سپینګری یار مسافر دی نو وای جی نو خو دې سې ته تیار وای چې زما د خوګ زړګي قرار مسافر ای لاړو زما د سپینې ګیرې یار مسافر ای لاړو بچیا زې سکول ته زخه بیا د وخت راځه بچیا زې سکول ته زخه بیا د وخت راځه بچیا اوس ته ګورې فلار مسافر ای لاړو خویندې دې مننه خویندې دې راغله لې تبو سې کول علامه سشو خویندې دې راغله لې تبو سې کول علامه سشو ما ورته وی غفوار مسافر ای لاړو اے قرضداریا دروازه مو خدر وې کو اے قرضداریا دروازه مو خدر وې کو سړې مونشت سړې سار مسافر ای لاړو او ماشوم بچی می په اختر کې وې داجی می سشو ماشوم بچی می په اختر کې وې داجی می سشو ما ورته وې ستانه زار مسافر ای لاړو ها نور بازار څه څه کېږي غزل نیمره ته نور ډالې کا غزل غزل راخو کې غوا ما غزل خلک ها ها نیمینی مننه هغه ویل رازه خو ډیر ښکارا کلی ته مرازه او دلته د خلکو په سډونو پورې سترګې دی او زه د شپې درغلی هم سهار کلی خبرو بیا زه د شپې درغلی هم سهار کلی خبرو بیا او ګرانه استاد چم په دیوالونو پورې سترګې دی او هغه ویل زمیره تا ویلې دې ما واورې دو هغه ویل زمیره تا ویلې دې ما واورې دو هغه ویل زمیره په شیرونو پورې سترګې کې یولې دې زمانو بیا به هیڅ نه وي او مړې بس یوازې ستا برونو پورې سترګې دي ډېر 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 مننه الله دې لرا او تاسو دې زمیر خان زمیر صاحب د دوه غزل خو تاسو په سوشل میډیا باندې اوریدلم دې کوشش وکړو ان شاء الله په دې سیمه کې جنور مسونه شاعران دي باندې هغه د کیمرې په سترګې ان شاء الله تاسو سره په خپل پیج باندې ریه باندې شیر کوو زمیر خان صاحب په له وړاندې غاړه او سره ټول مو سابور تر موږ تر غاړه الله دې دار او په اخر کې به سلام هم کوم په نن ویډیو باندې سلام هم کوم په یو شعر یو شعر وو جی جی ارشاد چې لیکم یو د پښتنو د زړار مان لیکم لیکم یو د پښتنو د زړار مان لیکم او د ملکن بغرا طاهر لیکم او خان لیکم او د طاهر یو لخت او بل لخت د ګونو مون د طاهر یو لخت او بل لخت د ګونو مون او صلاح الدین لیکم خواته قربان لیکم ډیر خدای ډیر خدای خپل طاهر خان روزمیر خان لور کی اجازه سلام وګړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ